نیکسټ ټولز چې کوم دي موږ سره هیلینګ برشز دي. هیلینګ برش څه ته وایي؟ ښه کېدل. بل صحیح. موږ سره عکس ده، مثلا دلته موږ سره یو لاس یا لاس نه دغه تصویر شته ده. هیلینګ برش ما سره کوي. سپاټ هیلینګ برش ته ماته یو ډیزاین کې چې کوم اضافه یو څه پروت اوسي هغه زه کولی شم دې طریقې سره ورک کم بیخي. دا کار څنګه کوي چې کوم ځای هم تاسو سلیکټ کو یا برش کو، راست چپ اپ ډاون چې کوم ډیزاین دی یا کوم تصویر د هغې نه داسې کاپي پیسټ کوي، تا ته هغې ورکوي نه درته چې هغه نه شاته بیکګراونډ ښکاره شي. نور تصویرانه څنګه کاپي کوي دغه معنی چې تا ته داسې ښکاري چې هغه تصویر ختم شو. مثلا که تاسو یو غټ آبجیکټ داسې هیلینګ برش باندې غواړئ چې ورک کړئ، مثلا دا یو ده که نه، دا چې راځم زه ټول سلیکټ کوم، دې کې تاسو ته اوس فرق معلومیږي چې څنګه ده. ګوره ما برش کو ښه، اول خو ګورئ دغه ځای نه ده، دا ځای ما په خیال دیزي نه کاپي کړی. دغه ځای چې کوم ده دا به کوم څه دا دیزي نه را کاپي شوی، وینئ دغه او دا سیم ټو سیم ده، وینئ ښکاري که نه ښکاري دغه عکس. بل مثلا دا چې کوم ده دې خواته دې ځای نه را کاپي کړي. ګوره هر ځای نه تصویران را کاپي کړي دي، بیا یې اچولي دي. مثلا چې اوس که وړکی شي، وړکي باندې چې ته بېرته ډرا کوې هغه بیا په سادګۍ سره او اسانۍ سره ختمیږي. او کوم غټ عکس چې اول چې تاسو کلیک کو ډېر زیات سلیکشنونه هلته ښکاره کېدل، تاسو چې عکس یې کم ځای نه تاته کاپي کړی پیسټ کړی دی. کلر میچینګ ورسره کوي چې دې سره دا رنګونه میچ کوي، دغه ځای کې دې شي سامپلي راځي ور واچوم. اوس مثلا که تقریبا 100% پریسایز نه 100% ولې چا خواته پوهېږي نه دې شاته زه چې شی دي واچوم 100% کوي که نه. فکر وکړه چې دا ته هخواته په کار ده، هلته نور خلک جنریټ کړي، خپله ډفرنټ خلک جنریټ کړي او په ځای خلک ودروي، ولې چې انوایرمنټ کې خلک ول ټول. او کوم ځای چې دیوال باندې راته په کار دغه پوه شي دغه شاته دغه دیوال ده، دغه ځای ختمیږي دا لاین ده، دغه لاین پورې ماته دیوال راشي، دا هسې نشي کولی. مثلا کیټ ګارډن دغسې یو شی ورته ولیکم. اوس ګوره دې تصویر کې چې زه مثلا دا دي، دا زه مشکل نه لرم، زه راځم دا غواړم چې اخواته شي، دا انتخابوم او څنګ کې ورسره دا مثلا هم اخواته کړم، دا ډیټه شو. صحیح ده، یو ماشوم ته نه اخواته کړم، دا ته نه اخواته کوي، دا هم ترې اخواته کړه، دا ترې اخوا کوي، دا هم ترې اخواته کړه، دا هم ترې اخواته کړو. څه حده پورې ما د سپاټ هیلینګ برش ډېر ښه کار کړی ده. بعض ځایونه کې اوس که دا زه اخواته کوم دا کار نه کوي، وینئ په هوا کې یو غږ یې پکې چسپولی ده، ولې چې هغه فل سلیکټ کېږي نه، دا چې دا فل سلیکټ کېږي او بیا پوهېږي کوم ځای کې زه واچوم. دې خواته بیا هم کلرز پاتې. دې نه بغیر موږ بل څه لرو، هیلینګ برش لرو. سپاټ هیلینګ برش کې دغه تصویر هم میک اپ دپاره چې موږ ویلې استاد همغه لږه برخه چې پاتې ده که نه، که هم موږ سلیکټ کړو بیا ته صبر وکړې، ټول هر څه جوګاړ شته، ته ډېر مخکې ځې که نه. ګوره سپاټ هیلینګ برش کې کم سپاټ دي چې زه باید هیل کړم، دا یو سپاټ ده، دویم سپاټ ده، دریم ده، څلورم، پنځم، داسې شپږم. هلکانو مخ ډېر ګډوډي، ډېر د فوټوشاپ ورته ډېر ښه ده. دا پوزه یو ټک پاتې شو، خلاص. د دې څه کم دانې چې ولې په مخ هغه ټول مونږ څه کړل هخواته کړل. دې ځای کې هم په کار راځي سپاټ هیلینګ برش. چې کوم د تصویر کوالټي د مخه کوالټي کې درته کار کوي. ګوره واټر مارکس چې کوم دي سر دا هیلینګ برشز چې کوم دي یا کوم تصویر غواړي یا کوم سپاټ غواړي خپل یو تصویر نه اخواته کې، صرف دا نه ده چې سپاټ هیلینګ برش ده،
سپاٹ هیلینګ برش تا کانټینټ اویر شته سټمپ شته دا ایون کلر گریډینګ کې تا هغه خواته کولی شي ته بعضې واټر مارک دي چې د سغاټ واټر مارک ته په دا تصویر ټولې کور کړی دا و سپاټ هیلینګ برش باندې نه کېږي دا ته په کلر گریډینګ باندې کوي کلر یې داسې کې واټر مارک فکر وکړئ چې کلر تا ته سپینی مغزي کلر داسې ښکاري لږ سپین غوندې رڼا غوندې یا ګرې غوندې هغه زی رنګ ته ټول انتخابوي کلر چې لږ زره ډارک کوي نو هغه لوګو اخواته به په یو واټر مارک به بیا اخواته ما ته رایاد اوس فعلا نو خپل کلاس ته راشو بل موږ څه لرو صرف هیلینګ برش لرو هیلینګ برش ما سره څه کار کوي اول خو تا باید یو بل ځینې تصویر راواخلې بیا دلته ته هغه تصویر په همغه کلر باندې پیسټ کړي مثلا زه دا تصویر راخلم چیرې ده دا یو آلټ پریس نیسئ همیشه چې کله هیلینګ برش استفاده کوئ یا کاپي کوئ او رنګ بل تصویر ته کلیک کوئ راځو خپل تصویر ته دلته چې زه اوس ډرای کوم ګوره رنګ د ما نه خرابېږي تصویر ګوره تصویر رنګ کې ګرین زیات ده که نه دا کوم تصویر چې زه دلته بیرته پیسټ کوم هغه کې ګرین کلر زیات د ښکاري دا ډېر بد حالت کې ښکاري دلته ماته چمن کې کوم کار ته ناست اوس که دا هم واخلم زه ګوره هغه م راوړه دلته ګرین زیات شو دا وړم دلته ګورم چې څه کېږي ګوره دې کې ګرین رنګ کم شو کم رنګ چې د تصویر ده هغه رنګ زیات ده هیلینګ برش دا کار کوي او هیلینګ برش نه بغیر موږ بل څه لرو پیچ ټول کې فکر وکړه زه دا انتخابوم دا ټول غلط شو دا زه غواړم چې دې ځای نه راوړم دلته یا بیخي هغه نه پیچ ټول نه ده دا یو ده کانټینټ اویر ده دا زه غواړم راوړم دلته ده دې ځای ته هغه ځای نه ختموي نو تا ته یې دې ځای کې راوړي صحیح ده او کانټینټ اویر څه کار کوي پیچ ټول څه کار کوي هیلینګ سپاټ هیلینګ برش باندې کار کوي خو ځای ورته ته مشخص کوي چې دغه ځای نه ته تصویر راواخله اول ته یې پیسټ کړه سپاټ هیلینګ برش کې ځای ته نه مشخص کوي صرف کلیک کوي چې څونه هم هیلینګ کوي هغه خپل اړخوا دې خوا نه تصویر راخلي هلته یې پیسټ کوي پیچ ټول باندې ته څه کوي ته ورته ځای په خپله مشخص کوي چې دغه ځای نه ته دا راواخله او دې خوا ته یې پیسټ کړه مثلا دا جینۍ ده که نه دا غونډه ده دلته یې راوړم خو پیج ټول سره خو بیخي ختم شو که نه کانټینټ اویر سره څه کار کوي دا راوړم زه دغلته ورته کېدم دا نو خوش هلته ګوري توپ هم ته نه دې خواته راوړم دا اوس ټول د هیلینګ او سپاټ هیلینګ شو پیج ټول شو کانټینټ اویر شو هر څه ته په دې طریقې سره کولی شي کانټینټ اویر ویډیو کې هم شته ده صرف په تصویر کې نشته بیا د هغې یوزج فرق کوي مثلا موږ ویډیو ایډیټینګ سافټویرز چې کوم لرو د هغې کې هم موږ کانټینټ اویر استفاده کولی شو بل چې په کې کوم ده هغه ریډ آی ټول ده ریډ آی ټول څه شي ته استفاده کېږي سترګې سرې کوي د تورې شپې کې چې په فلش باندې ورکړې یو چکلیک چې کوم داسې یو تصویر یې ښه داسې تصویران چې اخیستل کېږي دا چې د وجې اخیستل کېږي فلش لایټ د وجې نو هغه دپاره تاسو ته شی راغلی ده ریډ آی ټول چې ته صرف کلیک کوې هغه ریډ آی تا ته ختموي دا اصل کې سور رنګ اضافه سور رنګ ختموي دلته که راشئ مثلا په دې کلیک کړو د دغه سور رنګ یې څونه چې اندازه ختموي سترګه نه پېژني چې دا سر سترګې ختم کړي سور رنګ چې چېرته زیات دی ختموي درته دا مخکې فوټوشاپس کې دا شیان ډول مخکې به موږ څه کول دا به غلو سلیکشن به وکړو
دا به هم سلیکټ کوو دا به هم سلیکټ کوو بیا به څه هم کول اجسټمنټ ته به لاړو یا به کرس ته لاړو یا به هیو سچوریشن ته لاړو د دې رنګونه به هم چینجول هر رنګ به چې موږ زړو کلر د زیاتاو کماو ورته ټول هر څه د دې ځای نه ورته برابرولی شو بس دې ځای کې بیا موږ سترګو رنګ هم تبدیلاو ډېر کارونه کول اوس څه کوي چې ډایرکټ ولې چې زیات شو هر چا په همدغه مشکل درلودو بس څه کول رد آی ټول وباسته صرف انتخاب کا سترګه پیدا کا یو کلیک کا په او خبره ختم چا سترګې پېژني رنګ توري خدای نه هغه دا صرف سور رنګ پیژني ښه ته مینول رنګ چینج کولای شي دا د څه کوم چا سترګې شنی یا واکس فلاش د سوري ټول یو سترګې وو دا قصر د قیو رنګ راوړي دا مشکل ده پکې ولې رنګ ورزه درته وایم ښه مشکل نه ده پکې رنګ اصل کې د سترګې دې ځایانو کې دا کوم چې شنه او سره او شنه او آبي او دا رنګونه ښایي کنه دا ځای چې دا عموما توري د ټولو مثلا دا عکس چې تاسو کړی دا ګوره دا آبي ده دا توري او د فلاش لایټ چې سورکای هم عموما دقه یو سورکای دا کلر نه سورکای ها دا ګوره زه چې یم بیغم وسل نو دې لپاره هغه کې چینج هم کې کتوري هم کې فرق نه کوي صحیح ده